نه کوي زه په دې په شاتوتو باندې خېجوم په پکاڼه به دې راکوزوم او بیا به در پکې د سونیا شاته نیلم ګله دا راته وه چې شیزن ډېر کم کم ځایونه ډېر خوښ دي کلیوال کلیوال شیزن زما خوښېږي لږ څوک خو د یارۍ یا رارۍ یارۍ نه اوا بخت رحمان شته پکې داسې سړیان پکې شته دا یاري را یاري د شپې دوستانو که تاسو خیال کړی دې نه ریکارډینګ شوی دی او دی پکې غلط حرکت کړی دی او بیا آی کیمرامین ته ووي اسې نه دا ویډیو ورنکي کني ما په شرما وستا په شاټینګ کې د کوټې نه راودنګم ته خو هغه دغړه خزی چې ټوله سوشل میډیا تا ګنده کړی دی او په ټوله سوشل میډیا باندې د خپل اندوانې خوټکی ته غټ غټ د خلکو ته اوړی راړی او خلک پې خوشحالی نو دغه ویډیو نه ده